بارانونه به ډیر وریږي او ځمکه به هیڅ شی نه رازرغونوي، هیڅ به نه راخیږي له ځمکې نه. دا نښه د قیامت ذکر شوي د حدیثونو کې. امام احمد بن حنبل، ابو یعلا او حاکم رحمه الله د ټولې روایت راوړی. انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: لا تقوم الساعه حتى يمطر الناس مطرا عاما. قیامت دا وخت پورې نه راځي چې څوک پورې تاسو دا نښه نه یې لیدلي. هغه نښه څه ده؟ وي باران به راورېږي، عام باران، ښه تیز باران، ښه سخت بارانونه به ورېږي. عام معنی دا نه چې یوه علاقه باندې به ورېږي، نه نه، عام بارانونه به ډېر شي، ښه تیز تیز بارانونه به ورېږي. ولا تنبت الارض شيئا، خو د ځمکې نه به څه نه راوځي. باران چې راورېږي خو خلکو ته خوشحالي به دی چې ځمکه به شنه شي، فصل به شي، میوې به شي، خو دا به داسې باران وي چې فایده به نه ورکوي. او قحط خو هغې مشهور چې په عوامو کې دا دی، قحط دې ته ویل کېږي چې باران نه ورېږي. دې ته ویل کېږي که نه؟ یاره وایي څوکړه ده او باران نه ورېږي، او قحط چې حقیقي قحط دا دی او د ټولو نه خطرناک چې باران ورېږي او څه نه وي. ځکه چې باران چې نه ورېږي خو ستا دا امید لاشتي کن چې باران به ورېږي، الله به حالت ښه کړي، فصل به مې، میوې به مې، پټي به هم برابر شي، باغونه به هم برابر شي. خو چې باران په شیبو شیبو ورېږي او څه نه وي، دا بیا په اصل کې حقیقي قحط دی. په صحیح مسلم کې یو حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ليست السنة بألا تمطروا. قحط سالی دې ته نه وایي چې په تاسو باران نه ورېږي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. ښه نو قحط څه ته وایي؟ ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا. قحط سالی دې ته ویل کېږي او قحط دې ته ویل کېږي چې باران په تاسو راورېږي او راورېږي. ولا تنبت الارض شيئا، او ځمکه هیڅ شی نه رازرغونوي. دا هغه نښه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ورته اشاره کړې چې دا به د قیامت په علاماتو کې یو نښه وي. او دلته دا خبره ده ساتي چې یوه دا حالات به په ټوله دنیا راځي، ځکه چې حدیث کې ده دي حتى يمطر الناس مطرا عاما. نو دا نښه یو ملک پورې خاص نه ده، چې عربو کې به داسې کېږي که عجبو کې به کېږي کوم ملک، الله اعلم. خو دا ښکاري داسې چې په ټوله دنیا به داسې حالات راځي، بارانونه به ورېږي او څه فایده به نه ورکوي. بله دا چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه نه ده ښوولې حدیث کې چې دا به کله داسې کېږي، نو دی موږ ته پته نشتې. خو دا واضحه ده او دا یقیني ده او دې کې ذره برابر شک نشته چې داسې به کېږي. دا د قیامت په نښو کې یو نښه ده چې لا نه ده راښکاره شوې، وړه نښه ده او لا نه ده راښکاره شوې. دغه یوه شوه.